آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. درود شریف په مینا محبت سره اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم وسلم. توجه غواړم ډیر ټیم نه علم مختصر یو څو خبرې کوم خو د زړه په کول دسته کې ځای ورکړي چې ټول عمر درته یاد وي. ما عزتمندو یو د قرآن مجید زده کړه دی، یو قرآن مجید زده کړې سره سره قرآن مجید بیا فهم دی، پوهه دی، بیا دې سره سره دریم نمبر چې دی هغه عمل دی. قرآن پتا او په ما باندې شپږ حقوق دي، شپږ حقوق. اولنه حق ته قرآن دا دی چې ته قرآن صحیح زده کې. دویم حق د قرآن دا دی چې ته په قرآن باندې ځان پوهه کې. دریم حق ته قرآن دا دی چې ته قرآن باندې عمل وکې. څلورم حق ته قرآن دا دی چې ته د قرآن مجید ابلاغ و تبلیغ وکې، ابلاغ و تبلیغ وکې. او پنځم حق د قرآن دا دی چې ته د قرآن ادب وپېژنې. او شپږم حق ته قرآن دا دی چې ته قرآن د هغې زمانې شرپسند خلکو له بې ادبۍ نه وساتې. دا شپږ حقونه په هر مسلمان باندې قرآن دي. دا خوراک سکا کمل لږ پرېږدې که نه، تاسو لږ توجه وکئ. مونږ تاسو ته له مدین نه راغلي مونږ دومره فارغ خو نه یو سړیان، لږ توجه وکئ. کینې آرام سره کینې. نو دا شپږ حقوق د قرآن دي. قرآن مجید کې 6666 آیتونه، په زرو آیتونو کې الله حکم کړی دی، په زرو آیتونو کې الله نهی کړی دا، په زرو آیتونو کې الله رب کریم قصص ته انبیا ذکر کړی دي، په زرو آیتونو کې الله رب کریم د کافرانو انجام ذکر کړی دی، په زرو آیتونو کې الله رب کریم کافرانو مثالونه ذکر کړی دي، ټوټل مثالونه ذکر کړی دي. په زرو آیتونو کې الله رب کریم کافرانو د آخرت انجام ذکر کړی دی، عذاب ذکر کړی دی. 1500 آیتونه د قرآن فقه دي، 100 آیتونه د قرآن دعاګانې دي، او 66 آیتونه مختلف احکام متعلق دي چې هغه قرآن کې تلاوتن موجود دي او حکمن اوچت شوي دي. دا د قرآن مجید تقسیم دی. ما عزتمندو چې په ارشاد طالبین کې اخوند درویزه بابا تقسیم دا بیان کړی دی. قرآن مجید یو داسې کتاب دی، حدیث شریف کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي قرآن یو واحد داسې یوه ذریعه دی چې دا یوه را ځوړنده شوې رسۍ ده. یو طرف ته الله دست قدرت په لاس کې دی او بل طرف ته مخلوق کې چې چا ونیسلو دا کامیاب دی، چې چا ونیسلو دا کامیاب دی. یاد وساتئ قرآن مجید ته کتل هم عبادت دی، قرآن اوچتول هم عبادت دی، قرآن ښکلول هم عبادت دی، قرآن سره مینا محبت ساتل هم عبادت دی. او د قرآن مجید دا مینا محبت چې دی دا هم انسان ته یو اوچت مقام ورکوي. څه وخت برې صغیر پاک و هندو کشمیر پاکستان دا ملکونه لا جدا شوي نو په دې وخت کې سیلابونه راغه. په یوې زمانه کې سیلابونه راغه، قبرونه اوړل، کورونه اوړل. په دې کې څه ګوري خلک چې یو قبر دی، خاورې ارسه ته تللی دي، خو مړی په خپل کفن کې صحیح سلامت پروت دی، او یو ګلاب ګل دی د سپېږمو ته پروت دی او دی خوشبوی ته علي. توجه مو شته؟ ټولو توجه دی. لاس اوچت کې چا توجه نه وي؟ توجه مو نشته که نه؟ توجه مو یا مداخل و سړی خبرې ته پوره سوچ کې که نه؟ جزاک الله. اوس په متوجه شي انشاءالله. به هر حال ما عزتمندو یو مړی دی چې بالکل کفن صحیح سلامت دی، تک سپین کفن کې، او یو ګلاب ګل دی د سپېږمو خواته پروت دی. خلک هم حیران شو چې سیلاب هر څه وړي دي، دا کم داسې بختور انسان دی. بالکل په توجه سره اوس واورئ د قرآن د شپږو حقوقو کې یو حق راخلمه بیانوم چې ادب. د قرآن ادب لږ واورئ چې قرآن ادب انسان ته کم مقام ورکوي چې څوک قرآن ادب وکړي. یاد وساتئ خلک وګرځېدل تپوسونه چې د فلانی زی فلانی مقام باندې یو مړی خښ دی او بالکل کفن صحیح سلامت دی. معلومتا نه بعده تپوس کولو نه بعده ورته معلوم شو چې دا فلانی کور دی. راغ کور کې تپوس یو بوډۍ ښځه وه، تپوس یې ته وکړو چې دا قبر دی چا دی؟ وایي دا قبر خو زما خاوند دی. وایي چې ستا خاوند دی نو ستا خاوند کم داسې عمل کوله مونږ ته وښایه چې مونږ یې شروع کړو چې مونږ ته داسې راحت وي. وایي زما خاوند خو په ظاهره څه عمل نه و.
مونځ کې خوند نو ستا او ما په شانو سهار مونځ ته به نه پاسېدو شهنشاه کاري صاحب پسې بچېره دوه درې کسان ولاړو دقسې وي که نه ما عزتمندو مونځ فرض دی سستی مه پکې کوئ دوزخ په دروازې نوم لیکلی کېږي چې څوک یو مونځ قضا کړي کوشش کوئ منافقت نښې کې سړی شاملېږي چې څوک نماز خوتنه او سهار مونځ کې سستی کوي په جمع سره څنګه چې اوس په ګڼه ناستو دقسې راځئ هر مونځ ته راځئ تراو ته راځئ ماسپښین ته راځئ مازدیګر ته راځئ مختصره زندګي ده بس ختمه بشي خو چې تا سره نیک عمل وي وایي زما خاوند څه داسې خاص عمل نه و تر دې چې قرآن هم نه و ویلی وایي بیا بیبي ستا خاوند خو په قبر کې سلامت پروت دی کفن هم سلامت دی او خوشبوی یې له قبر نه راوځي وایي زما خاوند یو عمل و وایي څه عمل وی روزانه به قرآن را واخیستلو روزانه به د قرآن راخیستلو نیمه ګانټه به داسې کلاو کړی په یو آیت په یوې کرښې به داسې ګوته راکاږله بیا به آسمان ته وکتل وی به یا ربه نه ویلی شم نه پې پوهېږم چې څه دې لیکلي دي یا ربه نه ویلی شم او نه پې پوهېږم چې څه دې لیکلي دي څه دې ویلي دي خدا می ایمان دی چې څه دې هم ویلی دي حق او سچ دې راته ویلی دي بس هره ورځ نیمه ګانټه به دا معمول و قرآن شریف پې کلاو کړو او دا ګوتې بیا راکاږلې اسمان ته بیا کتل او دا وی بس د ستا خاوند ته صرف دا قرآن ادب په کار باندې ورغلی حضرت ابوبکر شبلی رحمت الله علیه به کثرت سره تلاوت کولو او دا دعا بیا کوله چې یا ربه ما ته په قبر کې هم تلاوت توفیق نصیب کې کله چې دی مړ شو د قبر نه اکثر خلق په چې تېرېده شپې به د قرآن مجید تلاوت آواز راتلو حضرت ثابت بنانی رحمت الله علیه حضرت ثابت بنانی رحمت الله علیه 60,000 قرآن پاک ختمونه په هغه جماعت کې کړي چې کوم جماعت کې به د مونځ ادا کولو دی اسې خلکو ته نیک عمل باندې راپورته کولو په نیت سره دی فرمایي چې زمونږ د جامع مسجد داسې یوه ستن نشته چې ما قرآن ختم نه دی ورسره کړی دا خو مونږ وایو یاره ختم وکړو بس دی بیا تراویح هم ورپسې ور پرېږدو ولې یو ختم خو مې کړی دی که نه چا په مذهب چې ستا او ما امام صاحب امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه په یو رمضان کې 61 ختمونه کول یو ختم بیا ورځې کولو یو ختم بیا شپې کولو او یو ختم بیا پوره میاشت په تراویح کې کولو 61 ختمونه به امام اعظم ابو حنیفه په روزه کې کولو ما عزتمندو دا قرآن یو داسې بهترین کلام دی چې څو ورنږدې کېږي برکتونه درکوي چې څو ورنږدې کېږي برکتونه کوي الله محبوب فرمایي چې څوک سحر کې سوره یاسین تلاوت وکړي په دې ورځ چې د څومره حاجتونه پیش کېږي الله بیا دا یاسین په برکت سره حاجتونه پوره کوي فرمایي چې څوک بیا ماسپښین مونځ نه بعد سوره فتح تلاوت وکړي په 26واں سپاره کې دی انا فتحنا لك فتحا مبینا دا سورت څوک ماسپښین نه وایي فرمایي الله رب کریم با د رزق د باندې هر طرف نه دروازې کولاو کړي خو ته قرآن ته خور نږدې خوشه فرمایي چې څوک مازدیګر مونځ نه بعد سوره نبا عما یتساءلون سورت وایي محبوب فرمایي زه واده کوم زه قسم خورم چې حوض کوثر نه به زه په خپلو لاسو سره د حوض کوثر جام ورکوم او فرمایي چې څوک ماښام مونځ نه بعده سورة الواقعه وایي 27واں سپاره کې د سوره رحمان نه بعده سورة الواقعه څوک ماښام نه بعده وایي فرمایي د دغ سړي په دروازې به چېرته غربت رادنه نشي همیشه به دی مالدار وي اوس مونږ ګرځو کاروبارو پسې مختلفو بزنسونو ټینشنونو هغه ساتو خو مونږ دا سوچ نه کړی چې الله کلام کې دا وظیفې هم پرتې دي او فرمایي چې څوک بیا ماسخوتن مونځ بعد سوره ملک وایي 30,000 آیتو ثواب به الله ورکوي 30,000 آیتونه او فرمایي چې کم سړی دا غواړي چې زه له قبر عذاب نه بچ شم قبر کې په راحت سره پروت یم د هر ماسخوتن کې سوره ملک وایي یا دې اوري ته لږ قرآن ته خوراشه قرآن کم کمال دی قرآن کم برکات دی قرآن کم فیوزات دی خو افسوس چې نن مونږ مسلمان ته غافل دی نن مونږ مسلمان سره هر څه فکر دی شپې تر اخر ټیمه پورې په موبایل کې لګیا یو بیا سهار چې اول راپورته شو نسواریان به بیا نسوار خولې ته ولي موبایل ول به اول موبایل رخلي
بل کار نشته دی. ما عزت مندو قرآن مونږ څه دپاره پرېښودی دی؟ صرف برکت دپاره مو بره په چت کې ایښودی دی، په روشندان کې مو ایښودی چې زمونږ په کور کې برکت وي. افسوس قرب قیامت نه مخکې حدیث شریف کې راځي، مفهوم حدیث داسې دی چې قرآن مجید صرف دا جلدونه به پاته شي او الفاظ به ترې اوچت شي. الله رب کریم به ورته فرمایي ای قرآن ولې له ځمکې نه راغې؟ و یا ربه ځکه راغمه چې دې خلکو خو زه پرېښودی یم، دې خلکو خو زه پرېښودی یم، دې خلکو خو زه صرف تر الماریو او تر غلافو پورې محدود کړی یم، څلور غلافونه یې رانه تاو کړي دي او په ګردو کې به پروت. ما وی چې زه هم دوی سره نه پاته کېږم، تېره روان شوم. زمونږ دا حل دی. تو وای په خدای زمونږ دې کسانو کې نیمه کسانو بنن سوره یاسین تلاوت نه کړی، سوره رحمان تلاوت په نه کړی، ولې چې چا سره ټایم نشته دی. افسوس خبر دی چې یو سړی په کال کې یو ځل د قرآن پورا مکمل تلاوت نو کی دا څنګه مسلمان دی. علامہ اقبال فرمائی رہ گئی رسم آزاں، رہ گئی رسم آزاں، بے اللہ اکبر او بے اللہ اکبر. فرمائی شوق بلالی نہ رہی، رہ گئی رسم آزاں، شوق بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. امام غزالی تلقین مونږ نن پرېښودی دی، تلقین مو پرېښودی دی. نن مونږه هغه آذانونه پرېښودل چې حدیث شریف کې راځي. الله محبوب فرمایي کله چې آذان ویلی کېږي نو دا شیطان داسې منډې وهي چې دی وروسته په کوناټو باندې خپې لګي، دومره لرې منډې وهي. او چې په کم کلي کې په کم علاقه کې الله محبوب فرمایي آذان ویلی شي، فرمایي اخ کلي نه له هغې علاقې نه الله عذاب لرې وګرځېږي. او نن خو مونږ آذان دا کیفیت دی، اذان مو دا کیفیت دی چې یو ځای کې شیخ سعدي صاحب لیکلی دی چې یو سړی و چې کوم ځای ته به ورتلو بس اذانو عادت و الله اکبر الله اکبر. د کلي مالې خلک هم ته تنګ شول، څه یې وکړل پیسې را غونډې کړې، وایي زه حج ته دې لېږو. پخوا خو پیدل حجونه و، کال کې به سړی تلو او راتلو، وایي چې زه مړه دا یو کال خو به تې دمه یو که نه پوه شوې. پیسې ورته را غونډې کړې، دی هم په جامو کې نه ځایېدو، وایي دومره مې اذانونه خلکو ته خوند ورکوي چې اوس مې حج ته پسې لېږي. دی په خپل ګمان کې په داو توجه مشته نو حج ته لاړو. شیخ سعدي صاحب فرمایي حج ته لاړو، حج ته په لاره باندې روان ده چې په کم کلي باندې ورځي بیا الله اکبر او بیا الله اکبر. تپوس نه کوي له چانه. یو کلي کې 3-4 ورځې پاته شو، څه ګوري چې اور پرستی مجوسیان دي ډېر شای مټایانې او ګلونه راخیستي تهارونه وراچول او مټایانې ورته پیش کړي. وایي دا څه؟ وایي دا د ستا اذان په بدل کې مونږ ته درکو. دی نور هم وپړسېدو چې دا خو واقعي ما داسې اذان دی چې وګوره خلک مټیانې راوړي. چې تپوس وکړو چې وجه څه دی؟ شیخ سعدي صاحب فرمایي هغوی ورته وی چې وجه دا دی چې ما یوه ځوانه لور دی، زه هم د اور پرستو عالم یم، ملا یم او زما ورور هم عالم دی. مونږ دی پوی کوو خدای اسلام طرف ته مرغوبه شوې ده، اسلام محبت دې دې په زړه کې راپورته شوی. مونږ وې څه په طریقې سره به دی مونږ له اسلام نه اړو. هغه نن تا درېیمه ورځ د راغلی چې اذانونه کوې، زما لور له اسلام نه زړه تور شو چې مړه مسلمانو کې به داسې اذان څوک کوي؟ وی چې اړو مسلمانېږم نه. دلته د پته ولګېد سترګې کولاو شي چې او دا خو دا کلي خلکو هسې ته حج ته نه لېږلی، دا له تا نه تنګ و ځکه حج ته لېږلی. نو زما عزتمند علامہ اقبال فرمائی رہ گئی رسم آزاں شوق بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. نن به مونږه انګریز او مونږه څه فرق دی؟ والله که انګریز او زمونږه څه فرق. علامہ اقبال فرمائی زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، پخلے دے لا الہ الا نہ څه حاصل. زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان ہی تو کچھ بھی نہیں. لزڑنا مسلمان نخکارے، دوکے نہ تڑکے، دروغ نہ تڑکے، غیبت نہ تڑکے، رور سر تان جوڑے گی، گاونڈ کے تان جوڑے گی، ہر لحاظ سرا تان خلق تنگ دی. نو تدی بیا په ظاهره مسلمان کنے بیاسے دی. ما عزت مندو نن دک حال زمونږ مسلمانو دی، دا حال زمونږ مسلمانو دی. مونږ کم ځای ته ورسېدو، کم حد تر ورسېدو، کم مقام تر ورسېدو. 8 بجې به انګریز پاسي، هندو به پاسي، هندو چې پاسي هغه به اوله ګربتۍ لګوي، ډیوه به لګوي، خپل بد ته به ودرېږي. خو زمونږ مسلمان به سکول ته منډه وهي که نه وهي؟ تاسو ووایئ په ایمان ځو که نه؟
ولې چې بیا خو پرنسپل صاحب کاریږي او اغزات نه یریږي چې دا پرنسپل د ستای هم پیدا کړای دی او ته هم پیدا کړای که اغونی سله او په دک زګي د ستر ګورنا د نواخسته وډون د پاتکړه په خپل زیبه ودرېږي یا د خپې تر باندې شل کړي بیا بسکه دا خو ته شکر وباسه چې هغه مهربان ذات ته چې تا باندې فوراً گرفت نه کوي او کله چې بیا گرفت کوي نو قرآن کې فرمای ان بطش ربک لشدید انه هو یبدع و یعید. ما عزت مندو اغزات یاره پکار دی دنیا یاره نه دی پکار. نن مونږ مسلمان کل زندگی معمولات دنیا ته ګرځولې دي ټول زندگی مونږ د معمولات دنیا ته ګرځولې دي. او خدای بندگانو الله تعالی فرمای تاسو د مرغانو ته نه ګوره ایس روزگار اسباب نشته خو سحر چې مرغه پاسی نو خالی وی خالی دا ججور خالی وی خو چې کله ما خام راځي په خپل هم موړ او بچو ته هم راوړي. فرمای تاسو ما سات نه منئ فرمای تاسو نه ګوره حضرت اسرافیل علیہ السلام میں دومره لوی سر صرف پیدا کړای دی کدا کل دنیا دریابونو سمندرونو نهرونو دا شاګرام والے سوات والے ټول اوپر غونډه کې او په سره کې دی. فرمای اسرافیل علیہ السلام له سر نه به یو کتر او بخت نشي لاړي. فرمای چې زه دومره مخلوق پیدا کولای شم بیا دا تا دومره شانته خېټه په مړولو باندې زنیم قادره چې ته دې لپاره منډه وهي حلال او حرام فرق نه کې. دا زموږ مسلمانانو څه کیفیت دی. ما عزت مندو خپل قبر خپل آخرت سوچ کول پکار دی. دا دنیا پاته دا قرآن سره مینه ساته خپل بچیان حافظان کوي علماء سره کینې مدارس کوشش کوي دا جمعات جوړولو کوشش کوي. ګوره جمعات ته پر مونږ چاندې کو یو شی زو بل شي ځکه خېړې دي خلکو سره خو بس الله کور ته توفیق نشته دی چې مونږ الله کور ته ورکو. الله کې خې وینو چې دلته ستا بیٹک جوړ کو تا ټایلونه پکې ولګول تا سیلینګ پکې وکړه تا بیٹک ته بچیره میاشت کې میلمه راځي او دی الله کور ته 24 غنټه فرشته راځي 24 غنټه او کداوی او کنوی خود محله خلک هم راځي بهر میلمانه خلک ټول ویني ته هغه نه سجاو کې او تخپل بیٹک سجاو کې چې تا نه پات دی او دا به د آخرت ذریعہ ګرځي. ما عزت مندو سیدانو لږ غیرت وکي جذبو کې زما په دې سخت خبرو باندې خفکیږي ما دا جمعات زر تر زره ګوره تیار کړي لږ ځان کم کړي لږ ځان کم کړي خیر د کور کې مقصد دا دی زمونږه دا دی چې مونږ کور کې فلانه شی خورو زمونږ نه اضافي دی هغه به نو خورو دا پیسې به مونږ جمعات ته پاره کېږدو کنه چې دقه سې والله مونږ کوشش وکړو ته وګوره دا جمعات څنګه جوړیږي هیڅ چاته چندو ضرورت نشته دا خلک خپل کولای شي الحمدلله خو چې سړی کوشش وکړي. کله چې نبی علیہ السلام 31 سال عمر شو نو قریش راغونډ شو چې دا خانه کعبه چې دی دا و ضعیف شوی د اخشت خراب شوی دی دا به مونږ دوباره جوړو توجه غواړم. نو هغه خلکو دومره غیرت و کافر مشرک و لوس به د کعبه طواف کولو خو وی چې نه خانه کعبه چې جوړو ګوره حرام روپۍ بسوک نه راوړي نه به د شراب روپۍ راوړي نه به د سود روپۍ راوړي حق حلال روپۍ به راوړي. نو حق حلال روپۍ دوی سره نه وي دومره لکه پزړه باندې صادق خلکو حق حلال روپۍ راغونډې کړې. دا حاتم چې ورته وای دا امام چې دنه پکې ولاړ دي د کې دنه بیبي هاجره او حضرت اسماعیل علیه السلام قبرونه دي دنه دا عیسی دوی ته بهر کړه او کعبه دا کوټه چې دی دا یې وړه کړه ولې چې دوی سره دومره روپۍ نه وي. ابراهیم علیه السلام 2 دروازې پکې خو د بخاری شریف حدیث ته دوی سره دومره روپۍ نه وي چې 2 دروازې پکې خو دی وي یو دروازې پکې کې خو خوې جوړو به په حلال روپو باندې چاته بخواست دکو حرام بنه پکې استعمالو څوک و مشرک مونږ خو مسلمان یو بیا تاسو خو سعادت یې څومره وخت راسي جمعات ولاړ د جمعات نه جوړیږي لک پدې باندې خپل جذبه اظهار وکي یو لک روپۍ 50 هزار روپۍ راغونډه کوي او زر تر زر د خپل جمعات پای تکمیل ته ورسوي چې تاسو منځونه پکې وکي ټول عمر خو مونږ ژوند نه یو کنه کور ته خو ما تر نن پورې ما تقریبا 32-33 سال عمر دی ما چیرته نه لیدل چې یو سړی په لار کې یا په بازار کې یا په جمعات کې اعلان وکړي چې کور کې میوه کمرې دیوال پاته د پلاستر کوم چې لک چندر راته وکړي چا اعلان کړی دی به جمعات ته پاره مونږ ولې کوڅه ګرځو भाई جمعات کې د الله کور د مونږ ته پکار چې خپ نره سره چنده ورته وکړو خپل جمعات جوړ کو زبچ فلانی پسې بزما ام ان پسې بزما ام پی پسې بزما خطبه خاص کوم بیا غسخه مال ما ترا کی حرام به وی حلال به یوس پته به نه بیا په جمعات کې استعمال ک بیا کته په داسې جمعات کې ولاړې به اسده
حق و حلال روپو باندې جوړ کې ګوره سیدان یا سیدان د حضور له نسل نه غیرتی خلق او په غیرت باندې قائم اوسه الله رب کریم دې مونږ ته عمل توفیق نصیب کی ما که سخت خبرې کړې ما ته معافي وکړي او ما عزت مندو بل د خپل بچیان چې دي بندې د خپل